Ready? Take until cover. Action. Action. What's up, Ken? Or Sawai, I'm away close to the room. Action was done. Action. Baba Pahara. بس زه به ولی این کار خاموش اکشن بابا تو زما مورم یې تو زما پلارم یې چې څنګه ستا خوښی هغه سې ما ته منظوره ده ټیک شو خو مه کنه به وایي چې ما ته منظوره ده ووایه منظوره ده ووایه اکشن ما ته منظوره ده وګورئ زوم جی نہیں جمال ماتا زوم در ایکشن کوئی سکو ایکشن اس پہ ادھر کے جمال ماما ادھر کا ایکشن ادھر کا دینے ایکشن گورے بولتا ارے خاموش چپ شئی ایکشن بابا ملک صاحب ڈیر خ انسان دے اور ہم ان تدوے ماتا دوے ایکشن بابا ملک صاحب ڈیر خ انسان دے ہم ماتا دوے چھ زبدہ ما خانہ ایکشن دوبارہ ایکشن بابا ملک صاحب ڈیر خ انسان دے اور ہم ماتا دوے چې زه به د خانانو نه ستاسو ته پوس ضرور کوم هغه ډېر نیک انسان دی تا پس تا کیو دی ښه اکشن هغه ډېر نیک انسان دی الله دې ورله د خوشحالو نه ټک چون ور کی بچي چې هغه زمونږ د غریبانو ته نه خیال سي ګډ ورش بس یې دې لا چولو تازی بس زبرخه فکری ملاوی نورم خپل تا دغه کوا ګور بچي دا ملک سی دغه راغلو او تیر نه غختی تا د سنکار خو نشته اوکی ها دا و شو ولی بوڑا زما د مرګ او ویدنی چې تب خپل نور په لور کې اے بوڑا کم سره چې سر بسر ساده لول پس راځي هغه سره با کم سره نه کم زلمه کم زلمه چې سر بسر